زموږ داسې برخه ده چې زموږ دلته توار نه پر کېږي یا داسې څوک راغلی دي چې زموږ پر برخه زموږ پر ونډه باندې ګیره اچولې ده په زور یې نیولې ده په زبردستي یې نیولې ده ځکه زموږ بچیان ډېرو درنو مسافرونو ته اړ شوي دي نو ورونو مجلسونه اوږده دي اوله خبره دا ده دا بدمرغیو په علتوب پسې انسانان ګرځي چې دا پلانۍ پېښه وسوه علت یې څه و دغه رنګه ورونو زموږ د بدمرغیو چې له انګرېز را روانه شوي دي د انګرېز قبضه وه موږ د وطن پالنې جنګ وی موږ و انګرېز سره جنګېدلي یو لوی جنګونه م کړي دي درې او په درې لویو جنګو کې موږ پرنګی مات کړی دی لیکن پخپله پښتون په دې نه و توانېدلی زموږ هم دغه خاوره چې دولس زلې دي له کوچې تر موسخیله تر شیرانۍ پورې تر سوی پورې اویا زره مربع کیلومتره خاوره ده دا لاندې سوله ونیول سوه او انګرېز هغه وخت دلته موږ ته صوبه را جوړه کړه چې دې ته چیف کمشنر صوبه ویل دا صوبه په اتلس سوه اووه اتیا کې جوړه شوې ده دا صوبه تر اتلس سوه نولس سوه اووه څلوېښت د پاکستان تر تشکیله پورې دا را روانه وه زموږ خپل حیثیت و زموږ خپل مقام و بیا چې په اووه څلوېښت کې پاکستان جوړ شوی د پاکستان له تشکیل څخه وروستو ورونو دلته دا مجلس راغلی تر جوړې پاکستان جوړېدو له مخه هم دا د ده مسمار چې دوی ورته وایي د سن څلوېښت قرارداد په هغه کې هم دا خبره راغله چې دغه صوبه به د ګورنر صوبه جوړېږي دا به یو قومي اکایي وي دا به د پښتون صوبه وي لیکن ورونو بیا له اووه څلوېښت بعد په نه څلوېښت کې بیا یو کمیټې جوړه شوله او نه څلوېښت کې دې کمیټې د پاکستان دپاره بیا این جوړولې دا خبره پر مخ باندې تله شپږ کاله دې کمیټې تېر کړل درې فارمولې یې وړاندې کړې د این دپاره دا درېیمه فارموله یې ومنل شوه په څلور پنځوس کې به دا این ناقص کېدلی دا نه شو ناقصه په دې کې دوی را ولاړ شو ایمرجنسي یې ولګوله په څلور پنځوس په پنځه پنځوس کې ولې نه جوړ کړل نو په دغه دوران کې چې بیا لیاقت علي خان په پنځوس کې کښېني هغه زموږ د صوبې دپاره سپیشل کمیټې جوړه کړه په پنځوس کې او هغې هم سپارښ وکړه چې دا یې د ګورنر صوبه شي په دې درو فارمولو کې هم سپارښ دا یې د ګورنر صوبه شي دا مجلس موږ په دې ستاسو تر مخ شنو نن په ملک کې د صوبو خبره کېږي نن زموږ پر صوبه باندې حکومتونه وزیران ډېر ټولو د پاکستان ریاست ځان پر اچولی دی او ولټله دا مجلس راشي ورونو فضل الرحمان صاحب وایي هزاره جوړ کړه نور یې تقسیم پلانۍ غږ وکړه چې پلانۍ کار وکړه پلانۍ پنجابۍ را ولاړ چې موږ د هزاره صوبې حمایت کړو ورونو موږ چې په دې ملک پاکستان کې د یو نامه حق نه لرو هلته نوم کښېښودل شو دې ګرد اور واخیستی دا اور یې څه له واخیستلی دا اور یې په کومه خبره واخیستلی دا یې په دې واخیستلی چې موږ له پښتون افغانزه خپله ورسو ورکه کړې ده پښتون افغان زموږ تر ټټر لاندې دی داسې به څنګه کېږي چې دی به دلته نوم پیدا کړي دی به دلته شناخت پیدا کړي دی به دلته اختیار پیدا کړي او چې زما ویره د خوفو دی دا هم له ده دی له پښتون افغان هم دی نو ورونو پر دې بنیاد باندې دا کار په دغه ترتیب روان شوی دی نو دا مجلس موږ په دې درته کښېښولی نو چې سناویا راځي ولې نه چماتېږي خان شهید په میدان کې ولاړ دی چې زموږ صوبه خلکو ځان پر واچولی ډېره بخښنه غواړم باچا خان مصر سړی دی مفتي صاحب مصر سړی و دوی دهشتونه وکړه د دوی په دهشتو موږ یې بلوڅان کړه تر دغې ورځې پورې زموږ د بلوڅ هېڅ تعلق نشته سره اوس دلته خلک غلط پیمانې جوړوي ډېره بخښنه غواړم چشه میز د لیوانو ورونو خلک نن داسې حالت یې جوړ کړی داسې حالت یې راوستلی یو سړی وایي دا پلانۍ پلانۍ سره جنګېږي وروره چې زما خاوره څوک نیسي زما کور څوک نیسي زما پر جایداد څوک قبضه کوي ما ته دې لار هغه سړی راوښیي چې زما دپاره علاج څه دی یا خو به نارې وم یو څوک به خبرون کومک به غواړم یا به توپک اخلم بیدینم تر هغه ځایه به سترزه کوم یا به ځان ته تمامم یا به دی تمامم له دې مس یو دویمه خبره کومه ورځ کېدای شي آیا تعصب دی هغه تعصب دی وروره چې زما هغه سړی وړي
چزماغه سړی خوري چزماغه سړی قبضه کوي دا اسلام دی څوک وایي د پزرلمان صفات او چې زه حساب ته راووزم وایي دا ګوره تعصبي دی تعصب کوي پلانا کوي پلانا ورو دا چلند دی جمعیتونه ما څله دی دا خبره خانشهي څله کول دې خبرې هغه ورځ چې موږ بیا حیثیت سوي یو تر نن ورځې پورې زموږ دا حالت روان هغه خبره وڅه هغه خبره وروره زموږ د سیاسي واک وه زموږ د خپلې صوبې وه زموږ به وزیر اعلی وای زموږ به ګورنر وای زموږ به سکرټریټ وای زموږ به چیف سکرټري وای زموږ به خپل کور وای د بلوڅو به خپله زندګي وای چې هر رنګه یې کوله ښه یې کوله چې بده کوله موږ که کومک کولی سو سرکړی به وای بد یې نه غواړو نن هم نه غواړو سار یې هم نه غواړو او که د سړي دا خیال وي چې تا به ګورنري نه وي ستا به وزیر اعلی نه وي ستا به سکرټریټ نه وي ستا به چیف سکرټري نه وي ستا به نوکري نه وي ستا به پنډونه نه وي ستا به د بچیانو تعلیم نه وي ستا به د اوبو پیسې نه وي دا به ګرد ما په قبضه کې ته به مالک شې نه که بل څوک کوي بخښنه غواړو کوي دي دا د هغو خپله خوښه که د پښتونخوا ملي عوام پارټۍ خبره شي چې نن مو وسورسېږي ماښام به راخېستل شي سم سپین مجلس دی تا مجلس دی او دی مجلس دی دا ولې وایي ورونو دا درته شیو هم داسې نه ده چې دغسې مجلس کوو دا درته بیانوو هم څنګه یې بیانوو ورونو دا چې له نونه سوه اویا څخه د دوی څلور ریاستونو کلات سټیټ یونین یې ورته وایي کلات وو خاران وو مکران وو لسبیله وو دا څلور ریاستونه د دوی خپله بچي دا چیپ کمشنر صوبه دا زموږ خپله بوکچای و مرای رسول بس دا زموږ زندگی و دا زموږ تقدیم نه نورونو دوی په موږ راکاچ کړه ډېر د پښو له خوا سړی ولاړ شي وایي ته دوی افغانستان نه ځي ولاړ شي بخښنه غواړم داسې بې داده وو ټوک ټکر ټی مو ولاکه دی او خولې نه هم سړي بدې خبرې راځي نو زه دا خبره کوم چې یار ګستاخیانې باید خلک بندې کړي موږ د چا ګستاخي نه دی کړی موږ د چا د کام تضیق نه دی کړی موږ د فرد غه نه دی کړی موږ د سړي غه نه دی کړی دا غلط کار دی دا غلط او که څوک داسې وایي چې بس یار کډه باکه به دا خوا روان شه دا د کډو په خوند چې څوک پوهېږي بیا به اندازه ورته کېږي بیا بیا به پر مخ بیا حسابونه سر کړو نو ورونو دلته ما چې زه چې مجلس کوم هغه دا کوم چې زموږ سیاسي واک ولاړی دوی لره نو موږ د سیاسي واک سره چې زموږ کومه شتمني وه زموږ کوم شی و دا د لولاړی اختیار د دوستو نو چې اختیار د بل څه ونو څه شی زما اختیار پرېدی چې اختیار پردی سول هغه بعد د زندګي د چاره پر مخ باندې سمه نه ځي نو پر دې خبره باندې زموږ د دوی دعوه نن دا مجلس راغلی دی نو موږ دا خبره کوو چې پاکستان به مهرباني کوي پیجابۍ به مهرباني کوي پوچ چې په دې ګردو خبرو کې لاس دی غرونه قبضه کوي کوینې نیسي کرومایټ نیسي څنګه مرمر نیسي تماشې جوړ کړي دي زموږ د وطن دا به ټول سر خلاصوي چې زموږ رضاو منشانو پر یوه مجلس پر یوه قبضه پر یوه خبره ولا خوند نه ځوي په دې بار سره سر خلاصوي زموږ دا مجلس نو موږ په دې کې دا وایو چې د پاکستان اسټبلیشمنټ نن چې د پیپلز پارټۍ کوم حکومت دی دا د عقاید تسلیم کړي دلته دې راشي د ځمکې پر سر باندې د پښتون او د بلوڅ چې کومه خبره دا دې خلاصې کړي موږ اول د خپل وطن وعدت غواړو له دې سره تر هغه سره پورې موږ خپله یوه صوبه غواړو دې ته خپل نوم غواړو دې ته خپل اختیار غواړو که چېرې دا نه کېږي په دې وخت کې بیا چیف کمشنر صوبه بحالي غواړو او د چیف کمشنر تر صوبه بحالي د مخه چې د څو پورې هغه بحال کېږي موږ په دې صوبه کې د پښتون بلوڅ د ژوند په هره لار کې برابري غواړو زموږ دا مجلس دی په دې مجلس کې موږ ته ووایسته د چا تاوان پکښې دی د کوم کلي غه پکښې دی د کوم کور غه پکښې دی اوس نو ورونو دې مجلس ته راځو چې په دې تاوان کې د مخالف سره دشمن ته کوي به زه کار کوم د مخالف سره ملګرتیا څوک کوي او زموږ مخالفت په دننه په پښتون کې له موږ سره څوک کوي په موږ کې له مخالف سره څوک کوي او بیا په خپله له موږ تر جه کې هغه څوک ورونو په دې کې چې څه پاچیانې دي د یوې پاټۍ په منشور کې جمعیت العلماء یو جمعیت العلماء دوا جمعیت اسلامي پیپلز پارټۍ نون لیگ کاپ لیگ دا څه چې سیاسي پاچیانې دي د هیچا په منشور کې د پښتون وعدت نه دی لیکلی ورور پښتونستان نه دی لیکلی چیف کمشنر صوبه بحالي یا قیام نه دی لیکلی ورور او هم دغه رنګه د پښتون بلوڅ برابري نه دی لیکلی
لسناویان چې کوم د قصد سوی دی بلوڅ یک طرفه د صوبې حاکم دا دینه ټولما اسلام ورسره ګډ د ولی خان پارټۍ پس هغه وخت هم ورسره ګډ نه نه ورسره ګډ دا هیڅوک دا مجلس نه کوي زموږ ستونزه دا ده ورونو چې دا پاچانې په سر کې چې د پنجابي له لاسه زموږ ملي وحدت خراب دی نه راکوي دوی ملګرتیا کوي او په صوبه کې چې د بلوڅ سره برابر وي زموږ چیف کمشنر صوبه نه جوړیږي په دې کې په سر کې جمعیت علما او دا ټولې پاچاهۍ د دې یوې پاټۍ په منشور کې د پښتانه دا شی نشته نو هیله به نه ځم کوي تمه به نه ځم کوي دا دا غواړي نو دا اراده نه لري له سره څخه نو پښتونخوا ملي پاټۍ دا وایي چې زموږ دغه ستونزه ده او دا ستونزه په یو مخیزه قامي ملاتړ باندې حد سرته رسیږي او د دې ستونزه کې د پښتون ته لوی ترین رکاوټ جمعیت علما اسلام په سر کې جمعیت علما اسلام دی بیا دا نورې ټولې پاچاهۍ دې مجلس ته نه دي راغلي هېڅ پاچۍ به هېڅ سړی به داسې وس به کوو کوشش به کوو دا خبرې به زده کوو هغه پاچۍ به کلي ته نه پرېږدو چې په خپل منشور کې د پښتانه د وطن رور نه ولیکلی یو یې نه ولیکلی په نامه یې نه ولیکلی په اختیار یې نه ولیکلی دا زموږ نه دی دا پردی دی چې لاره ځای ته راځي ورونو دویمه خبره دا ده دویم مجلس دا دی چې دا زموږ د تللي دي تاوانونه هم څه سوي دي ورونو زموږ پیسې تللي دي نن چې ما وبلوڅ په دې صوبه کې چې په هر چا ځاني ساتي پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ د بل د حق دعوه نه کوي لیکن د ځان حق چا ته نه پرېږدي چې په هر چا ځان راسره ساتي که تر کم وو بلکل چې چا راته وویل موږ هغه خبره منو لیکن موږ په صوبه کې تر ډېر یو تر کم نه یو لیکن نن زموږ ونډه چې ده په سلو کې په سلو کې ویشل روپۍ زموږ دي اتیا روپۍ دی وي دېرش کسانو ونډه زیاته وي د دېرش کسانو زموږ د پنځوس کسانو په سترخان باندې ویشل پنځوس کسان دي د ویشل ډوډۍ شوکې چې بل خوا ته سترخان خور دی د اتیا کس د پنځوس کسانو سترخان دی د اتیا غوټۍ شوکې خامخا به بلوڅ خوشحاله وي لاس به خلاص وي او په ډوډۍ به موړي او لا لا سره چای کوي مولي واته سره ورش شکر کارو ابل را ولا اسلامي خبر کو زوخ شریعت او موږ هم درته په ابلو خبرو شریعت او پات له موږ نه خدای مړي ورونو دا خبر نه شریعت دوکا شریعت د جنا کولما دروازه شریعت د مې ټول ما به معنی لسنایا در روان نه به دی ما چې پردا چا مل عذاب ته ټوی را وستای مو سره رسیدلې شریعت نستا رشوت ده، دوکه ده، داکه ده، غلا ده، بیمانی ده دا گرد شایان نوال کرده دی موجه نن گرد میده دا گرد اغلو پشتنایی نن حکومت کی دا گرد اغلو تر شادوی ولای دی نن پا صبح که امن آمان نستا نن جمهور سرکاری تعلیمی نظام ختم سوی دی نن پا اسپتال چه هر سوی تلی دی سرکاری علاج ختم سوی دی پیسی دره چند پنزه چند سوی دی علاج ختم سوی دی گولی نستا نن زموږ پیسې تللي دي نن زموږ ډیمونه نشته دا کوټه په لس کاله کې دننه دا هر سړی یو کچوراوی دې ته یو سړی فکر نه کوي زموږ دلته پیسې منظورې وې له مرکزه راغلي وې دغه پیسې شپږ کاله څلور کاله یې پرلوړه ولې پروسه کاله یې ختم کړلې نه یې مانګي ډیم جوړ کړي چې په زیارت کې دی او نه یې د هلته ډیم جوړ کړي چې اوبې پټ ته راوستلې دا یې دغسې پرېښول دا یې ځینې وړلې موږ ته له مرکزه ده په اوبو کې دوی ته اته نوي عرب روپۍ به لوسته ورکړي دي موږ ته دوه عرب روپۍ یو نیم عرب روپۍ ورو دوی ته په ورور کې درې نوي عرب روپۍ ورکړي دي موږ ته لس عرب روپۍ دا چمن رو رقم جوړیږي نو ورونو ته یو تاسې ویني دا رنګه ورونو د ژوند په ټولو چارو کې د مرکزه پیسې راغلي دي درې کرابه پنځوس عربه په دې کې ویشل عربه د پښتانه نشته او ما او تا ته وایي کښېنه په انا کوه موږ ناپوهي کړې موږ کمزوري کړې ده موږ په دې چارو ځانه دی پوه کړی زموږ دا خیال دی چې زه به منډه کړم تر پلانۍ ځای پورې پلانۍ شی به داسې پلانۍ شی به داسې نو ورونو له دې څخه دا صورتحال راژېږېدلی دی له دې څخه دا خبره راپیدا شوې ده چې دا نن موږ پر کوم ځای باندې ولاړ یو دا صورتحال د دې له وجې څخه دی نو موږ دا خبره ده ورونو چې دا مانګي ډیم دې واچوي دا مانګي ډیم دې فوراً جوړ کړي د دې پیسې دې کښېږدي پښتانه ته دې سمه برخه ورکړي
پښتون دی په هره چاره کې برابر وبولي په نوکرۍ کې دی برابر وبولي د میډیکل سیسټم د ده دی د انجینرۍ سیسټم د ده دی پلانای شی د ده دی زموږ دغه مجلس دی زموږ دا خبره ده چې ورونو د دې دپاره موږ راوتلي یو نن دا دلته جلسه کوو بله ورځ به جلوس وي بله ورځ به هرتال وي بله ورځ به نورې خبرې وي دا به خلق سنجیده اخلي دا به دا ټول ملک دا مجلس سنجیده اخلي دا به د صوبې حکومت دا مجلس سنجیده اخلي او نور په دغه ترتیب باندې موږ دلته ژوند کولو ته تیار یو موږ دا خبره کوو چې زموږ دا حق به مسلمه کېږي زموږ دا حق به منلی کېږي او آخري خبره ورونو دا درته کوم چې دلته نن له دې ځایه څخه چې دا څه روان دي په دې غلاو په ډاکو په دهشتګردۍ وو په هغه غوا برای تاوان وو دا چې څه کیسې روان دي د دې پښتنایي سرکار کې دا خبره چې ما ورته آخري خبره درته کوم هغه ده ورونو له دې ځایه څخه په افغانستان کې چې کوم تیری و مداخلت کېږي دا له دې ځایه زه کېږي له دې ملکه زه کېږي او د پاکستان حکومت یې کوي د پاکستان ایجنسیان یې کوي موږ دا ورته وایو چې دا مجلس هم داسې ځای ته رسېدلی دی چې له دې کاره به پاکستان درېږي دا کار به پاکستان پرېږدي چې پاکستان له دې کاره نه ودرېږي زموږ تر مخ څه مجلس کوي دوی زموږ تر مخ څه مجلس کوي هغه دا کوي چې هلته حکوم پر دی هلته پلانی مجلس دی هلته پلانی مجلس دی ورونو ګر چې هر کښېناست ګرد نړۍ کښېناستله یو سل درې نوي ملکونه کښېناستل دا کوه متحده دغه تعداد دی دا کښېناستل فیصله یې وکړه چې له افغانستانه به ټول پردي وځي دا زموږ مطالبه مو چې ټول وځي افغانستان به افغانانو ته پاتې کېږي بیا دا افغانان ډېر بد سر جنګېدلي وو د کوم کانفرنس یې وکړي بیا افغانستان ته راغلي بیا پنځه کاله تندي سره ګونجي الکونه سره ترخه مغزي سره کاجو په یوه تنبور کې کښېناستل افغانستان د پاره یې آیین جوړ دا آیین اووه پنځوس اسلامي ملکونه دي د اسلام له نقطه نظره چې هر څوک وایي د پښتو له نقطه نظره د انسانیت له نقطه نظره په ګرد اسلامي نړۍ کې تر ټولو اعلی ترین پر انساني اصولو استوار آیین یې افغانستان ته ورکړ تر هغه آیین لاندې انتخابات وشو تر هغه آیین لاندې حکومت جوړ شو هغه ادارې چې د افغانستان نړېدلې وې له سره تشکیل شوې جوړې شوې په پښو ودرېدلې پوځ جوړ شو پولیس جوړ شو هسپتال جوړ شو روډونه جوړ شو زندګي روانه ده دا یې نه پرېږدي او دلته فتوابازان دي هغه دپاره بیا دا خبره کومه دا زموږ مذهبي ډلې چپلې فتوابازي کوي چې ولاړ شئ هلته جهاد دی هلته پلانی شئ دلته پلانی شئ هلته هېڅ جهاد نشته هلته اووه پنځوس اسلامي مملکتو سربراهانو دقصد کړی دی چې دا کار چک روان دی پاکستان دا دقصد کړی دی منافقت کوي بېمانۍ کوي او ځان دورې دورې کوي د څه دپاره چې زه کابل نیسم زه په کابل قبضه کوم دا خوبونه نیمي دا خوب به خرابوو ورونو دا خوب به نه پرېږدو افغانستان یو ملک دی پاکستان یو ملک دی موږ دا پاکۍ په اسیت دا ټول عمر کړی دی چې پاکستان پر خپل ځای باندې د پاکستان پاسیت ونسېږه زموږ اکو کومنه موږ دا نقطه سرچلول غواړو دغهرنګه افغانستان د آزاد مملکت پاسیت باندې به هم پاتې کېږي هم به چلېږي او که څوک وایي چې یا زه په دې کې رکاوټونه اچوم زه دا خامخا نه پرېږدم دا افغانستان به تر ما لاندې وي د لاهور دا خوب دی لاهور داسې پوځ جوړ کړی دی ورونو دا د بربادۍ لار ده دا د تاوان لار ده دا داسې لار ده چې دا به پاکستان ډوبوي موږ نه ملا ورته وایو چې د دې کاره کښېنست تاسو ته په دې مجلس کوو خاص په دې کوو تاسو ته کوم له یوه څنګه سړی کوم له بله څنګه سړی چې په دې لیونتوب اخته وو بخښنه غواړو په جراتو په ښه اخلاقو په ښه پښتو به ترلاسه نیسي شروع له دې کاره کښېنست د دې کاره کښېنه دا د غلبوزو ګني د زیات نور لاس مه وو دا کار پرېږده که په دې خطه کې امن غواړي او که ګډوډي غواړي بیا دا داسې ګډوډي ده چې دا بیا دا ملک هم له منځه وړي بیا تر کومه ځایه پورې رسېږي او په خپله افغان ولس ته افغان طالبانو ته ټول افغانستان ته چې جنګي خلک یې هغو ته خواست کړو چې ورونو جنګ د مسلو د حل لار نه ده کښېنئ ژغه وکړئ مجلس وکړئ خبره وکړئ آیین جوړ دی پاچۍ جوړه کړه ولس ته ولاړ شه ووټ وغواړه که دې وګټله خپله پاچۍ کوه ما واسع نه دی حلال کړی ته پرته خلق ته لالالی زه هم دا یم ناست یم
وكسان في امان الدوائم هم كسان دي باجي ترواسي لويدا هم كسان دي توان ترواسي لويدا اجنسان واسي مسلطي زيدا انتنن وجبون ولم داسي ما دي جمع ترما داسي باجي دي باشتانو دي خيال بس خيال دي باني شتا دي ملايك باجي جمع ترما من دي شكماران و دي لوكماران و دي غلو باجي او دي باكستان ما خريف فكرة در تكوما دي باكستان شسالي لوی غر، لوی بیمان، لوی دو کباز، لوی داکون چه چه انسانی خراب خویون پچار که دا دا پاکستان شلی درده دا دا پاکستان چه سره ده، دا پوچ مگز اگه درا مختکری دی، پر تا باید چوک دا اسلام پنامو، چوک دا پاکستان پنامو، چوک پلانی نامو بایدی جموش دا وطن سر دا کار که، ورونو دا کار رو تاول گواری دی کار کستا سو کومک گوارو، پا دی کار کستا سو مرست گوارو تا سمنن کوم شمن بدلن تعداد راغلی است یو اراده راوړی ده لزان سره سوچ لري لزان سره فکر لري ملګری په مجلس کې کوي زما اخري خواست او اخري خواست ده چورون ته څو پور مونستر یو نسو راولان نسو سړی ته ونه وایو سړی دا نه چې په دې مجلس پوسو سړی په داخل او راسو وینا او مجلس پورو کو تر هغه پورې زموږ دغه تللي کارونه دا بایلات چې موږ کړی دي دا نه راګرځي نو د راګرځولو دپاره د هر افغان ملي پریزه ده او ملي مفادات تر هر څه مقدم دي ملي مفادات تر هر څه مقدم دي او پښتانه وایي چې زره نظر په خپل وایي ساته ملي مفادات ته به ګوري چې زموږ ملي ګټې چیرې جوړېږي پر هغه به درېږي ډېره مهرباني دې ورته وکړه.